پر وخت د ولسمشیزو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار. د حکومت اجرایی رئیس وایي ولسمشیزې ټاکنې به د سولې لپاره ونه ځنډول شي. سال 21 آرزوی مردم افغانستان، تحقق از او باعث ختم رنج دوامدار مردم افغانستان میشد. او برنامه باید پیش برد، اما معطل کردن انتخابات به خاطر اینکه چه وقت او برنامه نتیجه میده این مطرح هم نبوده. در سولی علی شورا پا ترکیب که نوی تغییرات شنون که وای در داودی تاکل که دل در خلیلی صلاحیتون نور هم محدوده وی. چې دا وځي د دې په لپاره دلته ګمارل شوی. زه فکر کوم چې خلیلی به نور هم ځان منځوي احساس کې بیگانه به احساس. او د امریکا د بندیزونو پر وړاندې غبرګون، ایران د توغندیو د واټن اوږدولو ګواښ وکړ. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته خراغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د 5 نورو ولایتونو د ولسی جرګې ټاکنو ابتدایي پایلې هم اعلان کړې. فاریاب، بلخ، پکتیکا، لوګر او بدخشان هغه ولایتونه دي چې د دوشنبې په ورځ د ټاکنو کمیسیون لخوا د ولسی جرګې لومړنۍ پایلې اعلان شوې. د کمیسیون لخوا په اعلان شوې ابتدایي پایلو کې ځینې د جرګې اوسنی غړي او ځینې نوې څېرې تر سترګو کېږي. د ټاکنو د کمیسیون رئیس عبدالبدی سیاد د دې پایلو د اعلان پر مهال د دغو ولایتونو له نوماندانو وغوښتل چې که د ابتدایي پایلو په اړه شکایتونه لري نو د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون سره دې ثبت کړي. هغه وویل چې وروستۍ پایلې به د نوماندانو شکایتونو ته د رسیدګۍ وروسته اعلان شي او ښایي بدلون ومومي. ابتدایي نتایج دي، هر څوک چې په دغو نتایجو باندې شکایت لري هغوی په 48 ساعتونو کې کولی شي د شکایت کمیسیون سره شریک کړي. بیا د وروستیو نتایجو کې به هغه شکایتونه چې دوی کې هغه په نظر کې نیول شوي او زمونږ بیا هم د دویم ځل لپاره چې کوم کتنې هلته کوو نظرثاني لرو هغه به هم انشاءالله تطبیق کېږي. د بلخ د ولایت په اړه باندې ویلی شم چې بعضې شکایتونه وجود لري، انشاءالله د ټاکنو خپلواک کمیسیون او همدارنګه د شکایاتو د کمیسیون لخوا به د هغو شکایتونو ته رسیدګي کېږي او په نهایي لیست کې چې کله نهایي نتایج اعلانېږي په هغو کې به انشاءالله دغه ټول شکایتونه چې دواړو کمیسیونو ته رسیدلي دي په نظر کې نیول کېږي او د خلکو سره به شریکېږي. اجرایی رئیس وایي راتلونکې ولسمشریزې ټاکنې د سولې مذاکراتو لپاره نه ځنډول کېږي. عبدالله عبدالله چې په کابل کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په هدف جوړې شوې ناستې ته خبرې کولې، ویل ټاکنې او سوله دواړه د حکومت لپاره مهم دي خو ولسمشریزې ټاکنې د دې پروسې لپاره نه شي ځنډول کېدی. اجرایی رئیس وایي د تیرو 12 کلونو لاسته راوړنې د حکومت لپاره سره کرخه ده او که په پام کې ونه نیول شي ښایي د بحران د حل پر ځای روانه بې ثباتي نوره هم اوږده کړي. په ورته مهال ولسمشر ماڼۍ وایي چې ولسمشر غني د سولې مذاکره کوونکي پلاوي سره لومړنۍ ناسته ترسره کړه خو په دې هیئت کې د سولې شورا رئیس کریم خلیلي حضور نه لري. د حکومت اجرایی رئیس وایي له وسلوالو طالبانو سره به د حکومت د سولې خبرې روانې وي خو ولسمشریزې ټاکنې د دې پروسې لپاره نه ځنډول کېږي. عبدالله عبدالله چې د ښځو په وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي په مناسبت جوړې شوې ناستې ته وینا کوله وویل سوله د ټولو افغانانو ګډه غوښتنه ده خو په باور یې ولسمشریزې ټاکنې هم مهمې دي او د سولې خبرو لپاره دغه ټاکنې نه ځنډول کېږي. عبدالله وایي د حکومت د رهبرۍ په کچه تر دا مهاله د ولسمشریزو ټاکنو د ځنډېدو په تړاو بحث نه دی شوی. سال 21 آرزوی مردم افغانستان، تحقق از او باعث ختم رنج دوامدار مردم افغانستان میشه. او برنامه باید پیش بره، اما معطل کردن انتخابات به خاطر ای که چه وقت او برنامه نتیجه میده این مطرح هم نبوده و در این مورد رهبری حکومت وحدت ملی
موقف خود هم اعلان کردند. عبدالله وای ټاکنې د نظام د مشروعیت لپاره حیاتي ارزښت لري او حکومت هڅه کوي چې دغه ملي پروسه د کړې ژمنې پر اساس په شفاف ډول ترسره کړي. اجرایه رئیس وای له طالبانو سره د سولې د لار نقشې پر اساس د افغانستان د خلکو لاسته راوړنې د حکومت لپاره سره کرښه ده او په وینا یې اجازه نه ورکوي چې دغه لاسته راوړنې ځای شي. عبدالله وای که د سولې په خبرو کې دغو لاسته راوړنو ته پام ونه شي، ښایي د روان بحران د حل پر ځای بې ثباتي نور هم اوږده کړي. حفظ دستاوردهای مردم افغانستان به معنای تحکیم صلح و ثبات است. چشم پوشی از دستاوردهای مردم افغانستان به معنای بی‌ثباتی دوامدار. به این نسبت مردم افغانستان آنچه را که به قیمت مبارزات خود و به قیمت دادن خون و شهادت و قربانی به دست آوردن او را حفظ بکنن انشاءالله. په ورته مهال ولسمشرۍ ماڼۍ وایي چې ولسمشر غني د سولې مذاکره کوونکي پلاوي سره لومړنۍ ناسته ترسره کړه، خو لیدل کېږي چې په دې هیئت کې د سولې شورا رئیس کریم خلیلي حضور نه لري او د سولې عالي شورا د دارالانشأ رئیس عمر داودزی پکې ګډون کړی دی. نخستین جلسه کاری هیئت مذاکره کننده گفتگوهای صلح شب گذشته در ارگ برگزار شد. در این جلسه رئیس جمهور خطوط اساسی، رهنمود و هدایات در شوه های مذاکره را که برگرفته شده از 8 ماه مشوره با اقشار مختلف کشور هست به تفصیل بیان کرد. اعضای مذاکره کنندن نیز اطمینان دادند که با تعهد و مسئولیت پذیری از حقانیت مردم افغانستان در این گفتگاه ها دفاع خواهند کرد. د حکومت اجرایه رئیس داسې مهال د سولې پروسې له امله د ولسمشریزو ټاکنو پر نه ځنډېدو ټینګار کوي چې ویل کېږي امریکا هڅه کوي تر راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو وړاندې طالبان هم سیاسي پروسې ته راداخل او تر ټاکنو وړاندې یو موقت حکومت رامنځته شي. د سولې عالي شورا په ترکیب کې نوي تغییرات د شورا د رئیس صلاحیتونه نور هم محدودوي. ولسمشر غني د یو نوي حکم له مخې د کورنۍ چارو پخوانی وزیر عمر داودزی د سولې عالی شورا د دارالانشأ د نوي رئیس په توګه ټاکلی. د چارو شنونکي وایي د سولې شورا د دارالانشأ د رئیس په توګه د عمر داودزی ټاکل کېدل به د دې شورا د رئیس کریم خلیلي او ولسمشر غني ترمنځ له وړاندې ترینګلې اړیکې نورې هم کړکېچنې کړي. له طالبانو سره په خبرو کې د سولې شورا د رئیس منځوي کېدو کریم خلیلي له ولسمشر خوابدی کړی دی. د سولې عالی شورا په ترکیب او کاري ساحه کې تغییرات چې ولسمشر غني د جنوا په کنفرانس کې هم یادونه کړې وه، د دې شورا د رئیس کریم خلیلي صلاحیتونه او د سولې په بهیر کې رول او مشارکت نور هم محدودوي. ولسمشر غني په یو تازه اقدام کې د کورنیو چارو پخوانی وزیر عمر داودزی د سولې عالی شورا د دارالانشأ د نوي رئیس په توګه ټاکلی او په پام کې ده چې د دې شورا کاري ساحه هم د سولې په بهیر کې د ګډون پر ځای عامه پوهاوي ته راټیټه شي. استاد خلیلی زه فکر کوم چې پخوا هم ډېر خوشحاله نه و په دې خپل کار کې. د ولسمشر یو سلاحکار او مهم څوک دی دارالانشأ د رئیس په حیث چې انتخاب شوی و. پخوا هغه هم د ده صلاحیتونه محدود کړي و او اوس چې داودزی د دې دپاره دلته ګمارل شوی، زه فکر کوم چې خلیلي به نور هم ځان منزوي احساس کړي، بېګانه به احساس کړي. د سولې عالی شورا د رئیس او ولسمشر غني ترمنځ د سولې په خبرو اترو کې د دې شورا له منځوي کېدو وروسته اړیکې ترینګلې شوې او د شورا مشرتابه په دې باور ده چې د دوی د چارو د ټاکنې کېدو او له طالبانو سره په خبرو کې د نه پرمختګ یو عامل خپله ولسمشر غني دی. د کریم خلیلي په اړه ویل کېږي چې د سولې شورا د دارالانشأ د پخواني رئیس اکرم خپلواک په وخت کې هم له دې عمله ناراضه و چې ولسمشر له ټولو قضیو ګوښه ساتلی و. د سولې عالی شورا په ترکیب کې د نوو تغییراتو په اړه ویل کېږي چې ولسمشر غني غواړي له دې شورا نه په راتلونکو انتخاباتو کې د ځان په ګټه کار واخلي. دلته هرومرو اعمال د نفوس کېږي، نه یوازې د سولې د شورا د دفترو څخه بلکې په ټولو برخو کښې. والي د ده مامور دی، ولسوال د ده مامور دی، وزیر د ده مامور دی، دولت یې په لاس کې دی، معارف وزیر د ده مامور دی. نو په دې اساس دی کولای سي چې د دغه اداراتو څخه، د اداري واک څخه، د اداري بودیجې څخه د خپل کمپاین په ګټه کار واخلي.
خو په ورته وخت کې یو شمیر شنونکي او د سولې شورا پخوانی غړي د دې شورا د دارالانشار ریاست ته د عمر داوودزي راتک مثبت ارزوي او وایي چې نوموړی به له خپلو کورنیو بهرنیو روابطو نه په استفادې د سولې په برخه کې اغیزناک تمام شي. موږ امیدوار یو چې د عمر داوودزي په ټاکنو سره به پروسه د افغانستان په داخلي کې او ملي اجماع ته ورسیږي. تر صدرې هم د منطقي سطح باندې عمر داوودزي به د رئیس جمهور خاص سلاکار هم دی، د ګاونډي هیوادونو منطقې د هیوادونو په سطح، نو دغه ټول چې په نظر کې ونیسو د ده سوابق او د ده استعداد او ظرفیت او د جمهور رئیس هغه فرصت چې دری په دوه برخو کې ورکړه، موږ امیدوار یو چې د سولې پروسې دپاره ډیر ګټور تمام شي او هغه اهلیت او ظرفیت او معرفت چې لري هغه د دې پروسې په کامیابۍ او پرمختګ کې په کار واچوي. د سولې په شورا کې د نوو تغییراتو په اړه دا څرګندونې داسې مهال دي چې ولسمشر غني له طالبانو سره د خبرو اترو او راتلونکو ولسمشریزو انتخاباتو په درشل کې په پام کې لري. د کورنیو چارو او دفاع وزارتونو په مشرۍ کې هم تغییرات راولي. د هرات والی آصف رحیمی په رسمي توګه له دندې د استعفا خبر ورکړی. نوموړي د استعفا عمل خپل کورنۍ ته نه رسیدګي یاد کړی او ویلي چې د دندې پر مهال د ډیرو بوختیاو له امله استعفا کړی. بل پلو د هرات والی په توګه د چارو ادارې د رئیس د ټاکل کېدو راپورونه ورکړل شوي او ویل شوي چې فاروق وردک به د چارو ادارو نوی رئیس ټاکل کیږي. د ولسی جرګې غړي وایي د سولې لپاره د ملي منطقي او نړیواله اجماع جوړه شي. د ولسی جرګې غړي وایي د افغان سولې پروسه تر بل هر وخت مهم پړاو ته داخله شوي، نو اړتیا ده چې د افغان سولې لپاره په ملي منطقوي او نړیواله کچه اجماع رامنځته شي. په ورته مهال د ولسی جرګې ځینې نور غړي بیا د مرکچي پلاوي په ترکیب نیوکه کوي او وایي چې په جلا جلا توګه د پلاوو ټاکل کېدل د سولې پروسې د سبوتاژ کولو لامل کیږي. په داسې حال کې چې له وسلوالو طالبانو سره د افغان سولې په برخه کې تر بل هر وخت ډیر پرمختګ لیدل کیږي، د ولسی جرګې غړي بیا ټینګار کوي چې په یاده پروسه کې سیمه ییز او نړیوال اړخونه هم باید دخیل کړی شي. د ولسی جرګې د دوشنبې ورځې په آزاد باس کې ځینو وکیلانو وویل چې د افغان سولې پروسه له حساس پړاو څخه د تیرېدو په حال کې ده او د یادې پروسې د کامیابیدو لپاره باید په ملي، سیمه ییزه او نړیواله کچه اجماع جوړه شي. سول از یک مجرای درست کارش پیش بره، چی در رابطه با اجماع ملی کار صورت بگیره، چی در رابطه با اجماع منطقه‌ای و اجماع بین المللی. حالا بس سول که مطرح است به صورت جدیتر، این یک فرایندی را باید ما جستجو بکنیم. جناب رئیس، کسانی که طرفدار سول هستند، شورای سول و دیگر جریان‌های مدنی، کسایی که حقوق بشری را احترام دارند، این پروسه را حمایت کنند. لا دې سره د ولسی جرګې ځینې غړي بیا په دې باور دي چې لا وسلوالو طالبانو سره د مخامخ مذاکراتو لپاره حکومت او احزاب باید ګډ پلاوی وټاکي. وکیلان وایي که چیرې لا مخالفینو سره د مخامخ خبرو په هدف جلا پلاوی ټاکل کیږي، نه یوازې دا چې د سولې پروسه به لا ناکامۍ سره مخ کیږي، بلکې پر سولې به شته ملي او نړیوال باورونه هم زیان ویني. معتقد هستم کې احزاب محترم سیاسي یک مقدار فکر بکنه، مصالح ملی افغانستان در نظر بگیره. بله، مشوره هایی که ضرور است باید به حکومت بده، اما خارج از حکومت سه تا حزب نشسته یک هیئت تعیین میکنه، یک حزب نشسته با اینکه داخل حکومت و هیئت از پیش خود تعیین میکنه، یک هیئت دیگر هم حکومت. پس بنابراین طالبا با کی مذاکره کنه؟ که چیرته په دغه ډول باندې وي، نو بیا د نړیوالو ته معلومیږي چې افغانان قطعا سوله نه غواړي. دوی باید چې دغه د سولې موږ یو ادرس ولرو چې هغه کې سیاسي ګوندونه، مدني ټولنې، معاصر اشخاص، هغه ټول پکې موجود وي او د هغو لخوا په مخ ولاړ شي. په هیواد کې د امنیتي وضعیت خرابیدل، د ټاکنیزو کمیسیونونو ترمنځ وروستۍ ناندرۍ او د لویو لارو ناسم امنیتي وضعیت هغه نور موارد دي چې وکیلانو د جرګې په عمومي ناسته کې پرې بحث وکړ. د معترضو نوماندانو ائتلاف وایي د کابل رایو د ابطال په تړاو له خپلې پرېکړې د کمیسیون منصرف کېدو پر ټاکنو د خلکو باور له منځه وړی.
دوی په کابل کې د وی غونډې پر مهال ویل چې په کابل ولایت کې لپراخو درغلیو او طاقتیو ډکې ټاکنې ترسره شوې او ل خپلې پریکړې د شکایتونو کمیسون منصرف کېدو تصمیم د سیاسي فشار له امله نیول شوی او د کار خلک پر راتلونکو انتخاباتو هم بې باوره کړي. بل پلو د ملي شورا یو شمېر غړي وایي چې شکایتونو کمیسون باید پر خپلې پریکړې ودرېږي که نه د کمیسون مسؤلان دې له خپلو دندو استعفا وکړي. د کابل انتخاباتي حوزې د ټولو رایو د ابطال په تړاو د شکایتونو کمیسون تر پریکړې و ورځ وروسته د ولسمشر د دویم مرستیال په مشرۍ په یو مجلس کې پریکړه وشوه چې پر دې تصمیم به له سره غور کیږي. د شکایتونو کمیسون رئیس هم تیره ورځ په ډاګه کړه چې له خپلې پریکړې د سیاسي فشارونو له امله منصرف شوی او له دې امله سخت اندېښمن دی. دلته د معترضو نوماندانو ائتلاف وایي د کابل ولایت د رایو د ابطال له تصمیم څخه د شکایتونو کمیسون منصرف کېدو پر انتخاباتو د خلکو باور ته زیان رسولای. تصمیم کمیسیون بر مبنای قانون بوده و دوباره برگشتش از این تصمیم و انصرافش بر مبنای فشار و اونمو برخوردهای سیاسی که از طرف حکومت شده بالایش صورت گرفته که به طور قطع اعتماد مردم را نسبت به پروسه انتخابات صدمه زده و مردم را مایوس ساخته و بدون شک با سرنوشت مردم و با احساسات و اراده ملت و مردم بازی صورت گرفته. د معترضونو نوماندانو ائتلاف وایي چې د شکایتونو کمیسیون باید پر خپل تصمیم ودرېږي او د کابل ترڅنګ د هغه ولایتونو رای هم باطل کړي چې درغلۍ پکې شوې دي. دوی همداراز د پاکو او ناپاکو رایو د جلا کولو غوښتنه هم کوي. حوزه کابل که ابطال اعلان شده ابطال باشه و باقیه ولایت دیگه که اسناد مدارک قوی وجود داره اونا هم باید باطل شوه و به صورت قطع ابطال صورت بگیره. تا زمانی که رای بایومتریک از به بایومتریک یا رای سفید یا از هم جدا نشه ما به هیچ عنوان این اعلانایی که در ولایات کرده قبول نداریم. د ملي شورا غړي هم وایي چې که شکایتونو کمیسون خپلواک وي باید پر خپلې فیصلې ودرېږي او که د حکومت د فشار په پایله کې له خپل تصمیمه ګرځي باید له خپلو دندو استعفا وکړي. هیله مې دا ده که فشار د حکومت او یا د سیاسینو وي نو لکه څنګه چې په جوریت اعلان کړی دی او دی نشي کولی استعفا دې وکړي. اگر موضعی که گنا گرفته رای باطل اعلام کرده جناب رئیس خلاف اصول و قانون بوده اینا باید به محکمه معرفی شوه و این چهره هایی که میخواید به یک روند کلان ملی آسیب برسانه و اعتماد مردم را به انتخابات از بین میبره اینا باید مورد پیگرد قرار بگیره. له خپلې پریکړې د شکایتونو کمیسیون پر منصرف کېدو نیوکې او اعتراضونه داسې مهال دی چې تر اوسه د کابل ولایت د ولسي جرګې ټاکنو د ابتدایي پایلو برخلیک لا روښانه نه دی. خو څارونکي ادارې وایي چې د کابل ولایت ټاکنې تر نورو ولایتونو ډېرې له درغلیو او تخطیو ډکې وي او د ابتدایي پایلو اعلان یې ښایي ډېر وخت ونیسي. دا څارنې او ارزونې خپلواکه اداره وایي چې یو شمېر حکومتي چارواکي د معدنو په استخراج کې دخیل دي. د ادارې د یو تازه راپور په خپرولو سره ویلي چې د کانونو او پټرولیم وزارت د کارکوونکو استخدام کې سیاسي څیرې مهم نقش لري. د دې وزارت تر 6% زیات کارکوونکي لوړې زده کړې نه لري او ځینې دغه کارکوونکي له کانکیندونکو شرکتونو سره د دوی میدان د په توګه هم په کار بوخت دي. بل پلو د څارنې او ارزونې اداره وایي چې د هرات ولایت د مالګې کان د استخراج قرارداد ځکه فسخه شوی چې تر څېړنو وروسته په ډاګه شوی چې یاد کان کې لیتیم موجود دي. د فساد پر ضد د مبارزې د څارنې او ارزونې خپلواکې ادارې د یو تازه راپور موندنې ښیي چې د هېواد د طبیعي منابعو په تړاو کافي معلومات وجود نه لري او یو شمېر چارواکي د معدنو په استخراج کې دخیل دي. دغه اداره وایي چې د افغانستان په مختلفو ولایتونو په تېره بیا ننګرهار کې چارواکي د معدنو عواید راغونډوي او یا یې هم په غیر قانوني استخراج کې لاس لري. ای معدنکاری های غیر قانونی بیشترینه یا از سوی گروه های مسلح غیر قانونی کنترل میشه و یا هم این فعالیت ها زیر نظارت این گروه ها انجام میشه. از سوی دیگه دخالت مقامات محلی ادارات هم در جمع‌آوری پول از معدنکاران بدون از اینکه صلاحیت قانونی داشته باشن و هم دخالتشان در اصل معدنکاری یکی از آسیب های جدی است که ما در گزارش خود شناسایی کردیم. د
د دې راپور پر اساس د کانونو وزارت تر 40% کم کارکونکي لوړې زده کړې نه لري او د دې وزارت د 2014 کارکونکو له جملې 190 هغه د حرفوي زده کړو له ښوونځیو فارغ 514 لیسانس او 100 کمی ماستری لري. په دې څرنه کې راغلي چې په دې وزارت کې ګمارنې تر ډېره جنجالي دي او له همدې امله 500 خالي بستونه لري. په ورته مهال په دې وزارت کې د معدنو د تفتیش بهیر کمزوری ښودل شوی او د موجودو مفتشانو په تړاو چې شمېر یې 9 تنه دي هم شکایتونه موجود دي. متاسفانه تفتیش یا روندهای تفتیش داخلی به اندازه کافی معیاری نیستن و هنوز هم مفتشان از متاثر هستن از گرفتن رشوه، از دریافت تحایف و همچنان سایر پاداش هایی که بر از اونا داده میشه. و مشکل دوم در می خصوص اندک بودن تعداد مفتشان. په ورته مهال د څرنې ورزونې اداره یا مک په هرات ولایت کې د مالګې کان ته په اشاره وایي چې د یاد کان په تړاو تر څیړنو وروسته روښانه شوی چې په دې کان کې د مالګې پر ځای لیتیم استخراجیږي او حکومت د قرارداد د فسخ اقدام وکړ. بعد د وزارت هلته یا دولت کسان ولېږل چې دا معلومات وکړي او معلومات صحیح و چې هلته لیتیم ول او هلته یو څه استخراج شوی و. بیا فوراً رئیس جمهور یا آقا وقت سی دا قرارداد فسخ کی مشکل دلتا نیست رئیس جمهور وقت دا خکار و مشکل دلتا تو والی دست یا قرارداد وار که ولسا ارقام ول تاسره مخکل دیه نت تاسو دا خپل سر بیه وکی یا معلوم که چیزی چیش قرارداد وار که ولی دا قرارداد وار که ولسا دا یا غاٹ موضوع ولا چه باید دیتا دولت دیتا توجو که منگا پیشنیادو که هم دا ورتا و یاد کرلا چه تا چه کلا چه قرارداد وار که معلوم که چیش قرارداد وار که دی مالک قرارداد که که دی لیتیامو که دی تیلا وار که. په کانونو او پټرولیم وزارت کې د قراردادونو په برخه کې د ظرفیت نشټوالی چې تل د شفافیت درې لوري هم پرې نیوکې شوي له هغو مهم عوامل څخه یادی کې چې تر اوسه په هیواد کې یو کان هم په سمه توګه نه دی کیندل شوی چې د لوګر د مسو کان او د عمر سیند تیل یې له مهمو بیلګو یادیږي. د کابل په نادر پښتون واټ کې زیانمن شوي دوکانداران او سوداګر حکومت د سوداګرو پر وړاندې په بې پروايي تورنوي. دغه دوکانداران وایي چې په کابل کې د خیرخوا مارکیټ له سوځېدو څلوېښت ورځې تیریږي خو تر اوسه حکومت زیانمن شوو سوداګرو او دوکاندارانو ته هیڅ توجه نه ده کړې. په ورته مهال د سوداګرۍ او صنایع خونې مسؤولان وایي چې افغان سوداګر په دې اورلګېدنه کې میلیونونه افغانۍ زیانمن شوي او حکومت د خلکو د مال او ځان په ساتلو کې پاتې راغلی. د کابل په خیرخوا مارکیټ کې د اورلګیدنې له پیښې د څلوېښت ورځې په تیریدو چې له امله یې اوه سوداګریز مارکیټونه په کامله توګه د اور خوراک شول. د دې مارکیټ په انګړ کې یو شمېر دوکانداران او سوداګر راغونډ شوي وایي چې تر اوسه حکومت ورته هیڅ توجه نه ده کړې. د سوداګرۍ او صنایع خونو مسؤولان وایي چې په دې مارکیټ کې د سوداګرۍ د بیا پیل لپاره باید حکومت تر 15 کلونو د دې مارکیټ دوکانداران له مالیې او کرایه ورکولو معاف کړي او متضررو سوداګرو ته اوږدمهاله تجارتي قرضې او تکتانې په پام کې ونیسي. یګانه علت کې از بدبختي از فقر است. مردم ګرسنه هستند. از فقر او بدبختي مردم به جنگ تنگ آمد به جنگ آمد میرد. بنان امروز در اینجا به شکل مسالمت آمیز این دکاندارا جمع شده، ممانعت هایی که از طرف دولت است باید قطع شوه، چیزی که در قانون برای ما گفته شده امو امتیازات داده شوه، اگر نمیشه ما مظاهراتم میکنیم، راه ها را بند میکنیم و هر چیزی که در قانون مدنی برای ما حق داده شده از امو استفاده میکنیم. په ورته مهال د نادر پښتون واټ دوکانداران او سوداګر وایي چې حکومت باید خصوصي سکتور ته جدي توجه وکړي او د دې پیښې له متضررو دوکاندارانو سره مرسته وکړي. دوکانداران او متضررین مارکیټ های عریق شده در جاده نادر پښتون کابل که شامل 7 مارکیټ و حدود 838 دوکان و مغازه ها و گودام ها می باشند خواهان رسیدگی جدی از سوی حکومت گردیدند. که څه هم چارواکي په دې مارکیټ کې د اورلګیدنې دوام د مارکیټ غیر معیاري ودانۍ او پر وخت د اطفایې نه رسېدل یادوي، خو په دې مارکیټ کې چې ډېری دوکانونه بېرته رغول شوي اندېښنې دادي چې په کې د اطفایې مسئلې ته هېڅ توجه نه ده شوي. ای دوکانه کې مار شده خو سر مار نشده
نقشه از این شهرسازی شهرولی ویزه کرده به اجازه شهرولی و شهرسازی ساخته شده. اونا فعلا هم دکاندارا حاضر هستن که اگر اونا بیان به حساب اطفایه یا به کدام سیستمی را که اینا میخواین تغییرات در بین بیا مشکل باید برجانی است و دکاندارا هم مالکین دکانات تقاضا هم کردن از اطفایه و شهرولی که شما بیان بر ما کدام سیستمی را کدام تاسوات را چیز را میگین که ما او را بسازیم بخاطر که در اینده متضرر نشویم. دغه و مارکیټونه چې شاوخوا 350 دوکانونه لري په نادر پښتونواد کې پر وخت د اطفایې نه رسیدو له امله ټول د ور خوراک شول، چې د سوداګرۍ خونې په وینا سوداګرو په دې مارکیټ کې 1340 میلیونه ډالر زیان وکړ او لا هم د دې اور لګیدنې اصلي علت نه دی روښانه شوی. بیا هم خراب لاست. د ایران سپاه پاسداران ځواکونه وایي د اوږد واټن ویشتونکو توغندیو د جوړولو وړتیا لري او کړتیا پیښه شي د هغو په جوړولو به لاس پورې کړي. د سپاه پاسداران ځواکونو د هوایي څانګې مشر امیر علي حاجي زاده ویلي د دوی توغندي اوس تر 2000 کیلومتره اهداف ویشتی شي، خو دا وړتیا هم لري چې د دغو توغندیو واټن څو برابره وغځوي. حاجی زاده زیاتوي چې سیمه کې د امریکا ډېرې پوځي اډې د ایران په 800 کیلومتره کې پرتې او دوی د اوسنیو توغندیو تر پوښښ لاندې دي. د ایران د سپاه پاسداران دغه چارواکي تیره میاشت هم ویلي و چې په قطر، متحدو عربي اماراتو، افغانستان کې د امریکا پوځي اډې او دغه راز خلیج کې د هغوی بیړۍ د دوی په تیراس کې دي. هغه دا څرګندونه داسې مهال کوي چې د امریکا حکومت د اوږد واټن ویشتونکو توغندیو د پروګرام او د منځني ختیځ هیوادونو په چارو کې د مداخلو له کبله ایران سره له لاسلیک شوي اټومي هوکړې ووت او پر دغه هیواد یې له سره بندیزونه ولګول. د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون ولستا وینا کوي. دا وینا پر داسې مهال پلان شوی چې د ماکرون حکومت له یوې میاشتې راهیسې له پراخو لرنونو سره مخامخ دی. دا لرنونه د تیلو په وارداتو د تعرفې د لوړېدو په غبرګون کې پیل شوي، خو اعتراض کوونکي او د خپلو تنخواګانو د لوړېدو او د ماکرون د حکومت د ګوښه کېدو په ګډون نورې غوښتنې هم رامنځته کړې دي. ویل کېږي ولسمشر ماکرون به تر خپلې وینا وړاندې د فرانسې د سوداګرو له ټولنې سره غونډه وکړي. په ورته وخت کې د فرانسې بهرنیو چارو وزیر د امریکا له ولسمشره غوښتي چې د دوی په کورنیو چارو کې د مداخله نه کوي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه.